زلفې اوږدې پرېږدم که لنډې جانانه لوېشت پې لږه وخره پور کومه. قدرمنو، خبره د زلفو ده او د زلفو نه ماته رایاد شي چې نیګل کاکا دلته راغلی دی او د ډاکټر صاحب په ویښتو باندې لاس پورې کړی دی. راشد خپل نمبر ته ناست دی، پوخا چې به څنګه ماشومان په لیکه کې ناست خپل نمبر ته، او بیا دې پسې زما نمبر هم دی. ځنګلیان نه جوړ شوي دي. ماته یو کوټ رایادېږي چې پارټ ایز ا پارټ از ان کمپلیټ. په دې دنیا کې یوازې هر څیز چې دی هغه نامکمل دی. اشفاق احمد په خپل کتاب زاویه کې لیکي کوم چې د هغه د ټي وي پروګرام وو چې په دې نړۍ کې هر انسان چې دی کنه نو هغه انټر کنیکټډ دی. دغه ټول څیزونه په یو بل باندې انحصار لري. که چېرته په دې کائنات کې د یو څیز اهمیت نه هم انکار وکړی شي نو دا پوره سیستم چې دی دا ډسټرب کیږي، دا دې باندې بدې اغیزې کیږي. که په دې چاپیرچل کې مکینک دی، که په دې کې نئی دی، که په دې کې هیرډریسر دی، که جرنلسټ دی، که ډاکټر دی، که انجینیر دی، که جج دی، که سائنسدان دی، دغه ټول که یو خاکروب دی، دغه ټولو ته احترام پکار دی. ځکه چې که دا نیان نه وی نو موږ به ځنګلیانو د اوږده اوږده ویښته دا په بد حال باندې. پخوا به هم نیان راتله کلو ته، اوس په کوروناییز ماحول کې یو ځل بیا هغه څیز لګیا دی ریوایول کوي. نئی راغلی دی، راشد خپل نمبر ته ناست دی. راشد څنګه شل ډېر په بیچانه سره انتظار کې خپل نمبر. بالکل او افسر صاحب داسې ده نن بدله دا څټوکې وایي کو دا ویخته به عمر له واړه کی او دې سره چې کوم دې ګیره جوړه کی ډېر غټه شوې ده برېت لکه ګیره واړه کی. راشد ګیره واړه کوم نو خو مشه دې ګیره نه بخلار شو دا به غټه شي. مونږه چې کوم نیو ما ته یاد شو افسر لال شاد ماما او ګل شاد ماما عدد واړه رونه کنه دې به مونږه بیٹک تر راتل ته به مونږ له دغه کو او بیا به دې چې کله وخت راغې نو دغه به وړل کنه پټی ته برال لو ګیډه به وړل یا به غنم وړل یا جوار کنه هغه به وړل. ماته یو دا خبر را یادېږي چې کله به مونږ دې ته کیناستو کنه نو مونږ خو ماشومانو مونږ به سرونه ډیر ډکول را ډکول ها کنه نو هغه به چې کم دې دغه تر تندزه کې خالی دې چې دا لقوله دې ډیر نه نو هغه به چې کم دې سمشه کنه داسې خبره وکړه چې نیخ کې نه کنه ولې لکه په سر کې وړي چټي مټي نشته رکه چې یاد بلډ مړه بس کې شته دا حالونه خو ته نه حقیقتونه خو ته نه راشده. ایمان دې خره ته معلوم دی پر واجب برته دې مو حلاسونه زه مچ دې برته نه قلار شه ډیر خوان کوي کنه لګ لګ به واړو کو خیر دې لګ به ټیک کو دا خنچ چې دې تور سره دې کې بس پاتې نه راشده نه لګ لګ به ټیک کو قدر منو دغه دې وختو دا پوره سلسله درته خیمه ما سره اوسه. ډاکټر صاحب دا را سره لږ را شریکه کوي چې خلک بتله ډېر ښه چاپونو ته بتله بهر د دې دپاره ډېر ښه هیر ډریسرز وو خو هغه قصې بیا لګیا دي. اوس کاکا ګل دلته راغلی دی، ستاسو کوم داسې د ماشومتوب یوه خاطرې یو اکسپیرینس هغه را سره را شریک کړي. یاره څنګه چې تاسو پته لګیږي د کرونا د وجې نه چې دی نو ټوله دنیا واپس نیچرل شوه او لکه دا مرګری چې دی د خپله باندې په ټاون کې ډېر یو ښه شاپ هیر ډریسر دی او هغه نه دی لکه راغلی دی. اوس نو موږ چې کله ماشومالی کینو ماشومالی کې به داسې وشي کلي کې به اکثر به دا ماشومالو خلکو دا ویښته غټ پرېښودل او مور پلار به پخوا خو لکه داسې وشي لکه دا غټ ویښتو باندې به خلکو بد ګڼل. هغه به راغلل او تره به ورته کې ناست و هغه به ورته چې واړه کوله بل نمبر تی و موږ به دغه ته اشاره کولې نه ته دا مخه رااله مو وخه دا سټوکي راله پرې ډېر خړاک ده سټوکي ته به موږ دغه خو هغه تره یا پلار به ورته ولاړو ژیره د سټوکي ترین گجرات سے آئے ہوئے حجام صاحب جو کہ اب ڈاکٹر صاحب کی کٹائی کا جو سلسلہ ہے وہ آخری مرحلے میں ہے. حجام صاحب سے ہم پوچھیں گے، بتائیے گا استاد محترم کہ کب سے آپ یہ کام کر رہے ہیں، یہ جو آپ کا جو ہیئر ڈریسنگ کا سلسلہ ہے؟ جی میں جب کلاس فور میں پڑھتا تھا جی اس ٹائم میرے ابو کی شاپ تھی. اچھا
اچھا تاکال میں اور بیسیکلی آپ گجرات سے ہیں؟ اچھا تو یہ گجرات میں آپ لوگ یہ کام کیوں نہیں کرتے کہ یہاں جو تھے نا دادا پاکستان بننے سے پہلے ادھر آباد ہوئے تھے؟ اچھا پشاور میں؟ اچھا یہ آپ کی جو باتوں کا انداز ہے یہ بھی بڑے مزے کا ہے یار. اچھا بتائیے گا یہ کس طرح ایکسپیرئنس رہا کہ لوگ وہاں آپ لوگ کے پیچھے آتے تھے, ہیئر ڈریسر جو آپ لوگ کی شاپ ہے, لیکن آپ لوگوں کے پیچھے جا رہے, یہ قصہ کچھ الٹا نہیں ہو رہا؟ بس یہ جو ہے نا پہلے والا جو دور شروع ہو گیا ہے کہ وہ پہلے جب حجام حضرات جو ہوتے سارے گاؤں میں پھرتے تھے, اچھا ان کو پھر دالے چاول ہاں دیتے تھے, ہاں تو پھر ہم لوگ بھی ماڈرن ہو گئے, شہروں میں ہم چلے گئے. اچھا پھر یہ کانسیپٹ ختم ہو گیا. اچھا ابھی یہ جو ہے نا اب تو خیر وہ سلسلہ نہیں ہے, جگہ نہیں ہے کہ ہمارے ریٹس بڑھ گئے ہیں. اچھا ابھی یہ حالات میں آپ لوگ کے ریٹس بھی بڑھ گئے؟ ابھی ہم ماڈرن بھی ہیں کیونکہ اس سے پہلے جو صرف کٹنگ کا کام تھا. اچھا آج کل مساج بھی ہوتا ہے اور فیشل بھی ہوتا ہے ساتھ میں. اچھا ساتھ میں مینیکیور پیڈیکیور ہیئر ویکس. اچھا بہت لوگوں کے پیچھے آپ جاتے ہیں؟ جی نہیں ہمارے پاس لوگ آتے اور ڈیمانڈ کرتے ہیں. ڈیمانڈ کرتے پھر آپ گھروں میں جاتے ہیں؟ مطلب دکانیں تو بند ہیں آج کل. دکانیں تو بند ہیں تو بس ابھی ہاں ہمیں بھی جو ہے نا اور ہم اس ماحول میں بہت انجوائے کر رہے ہیں. اچھا ہاں جی یعنی کھلے آسمان تھلے آپ لوگ انجوائے کر رہے ہیں؟ اس طرح ہماری صحت خراب ہوتی تھی. اچھا ایک ہی جگہ پہ کھڑے رہ کے بس تھکاوٹ کبھی احساس رہتا تھا. ابھی جو ہے نا ہم جو ہے نا نہ کوئی بندہ کوئی پانی پلانے والا ہوتا تھا. او ہو یعنی باہر جا کے لوگ بڑے ریسپیکٹ بھی کرتے ہیں کہ استاد صاحب کے لیے پانی لے آؤ چائے لے آؤ. واہ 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 واہ. ایک اور بھی گاہک بیٹھا ہے وہاں پہ جی, نظر آ رہا ہے شیخ صاحب. اچھا جی تھینک یو, خوش رہے قدر منو زمان امبر دے زب پخام ڈیر یری دمر دے کینچے دا کڑچنا اس زما خیال جگہ سے نہیں رہے گا مخو راشد زمان نمبر مخ کنے کہ گرے خا. واہ واہ قدر منو دا مزے پخار کی دی دمر قدر دی پپل دکان نو کی زمان چرتا کو ورکر ٹاکو ڈاکٹر صاحب نقبل ڈاکٹر یہ رہنے کس طرح ڈالو بھی بہت سے لوگ نخرے دکھاتے ہیں. ہاں یہ جو حجام لوگ ہیں کہتے ہیں مساج نہیں کرتے ہیں ہمارا, ہمیں صرف کٹائی کا جو ہے یہ ہمارا ڈیوٹی. ہاں ہاں لیکن یہ بھی کرنا چاہیے کیونکہ تھوڑی دیر مساج سے انسان ریلیکس ہو جاتا ہے تو وہ بندہ اگر پیسے دے یا نہ دے لیکن دعا تو دے گا نا. واہ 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 قدر منو دا دا پروفیشنلزم بتاسو د گجرات په خلکو کې یا د دې ملک په نورو سیمو کې ویني ځکه چې دا خلک ډیر پروفیشنل دي. پختون حجام ته چوي چې لک مساج را لوکا غدل دا مزغوي کدا چلونه منګه زده کړ یقینا چې منګه بزنس هم کولای شو پختانه مخکم تلی شو. اوس دا سړی وای چې پیسې مېسه په ګولې ول نو دلته به څوک څنګه پیسې نه ورکې چې دومره په مینا باندې دا یار لګی دی پورا ډاکټر صاحب باندې زلزلې راوستي. قدر منو تختی زمانہ بخ نظر کا اللہ دے دے خور سر او بخا. Thank you.
افسر افغان چې ببر شبرو ګورما چې څنګه په شروع کې ویلو د دې خلکو نه بغیر منګ نیمګړو د ځنګلي انسان نه واپس یو سوبر انسان ته راوستم د دې خلکو هم قدر کوي قدر د راشد قدر کوي کنه کوي خو دې راشد ورته کمیس بدل کو ورزه ورزه ستا غوخه اخرما تا ما ته وچ کینه دا راشد دی او دا شعیب دی اوس بکه خیری راشد زما تا رم به برت شروع کی کپ گیرا کپ سنگا دا چی سندری می خوگی دی او قدر منو د نن دغه وختیز سلسله په دې ځواندې پای تر سو چې یو دوه ټپې به وکړو لږ ژوند به مو باد کړو یو خو زه ډېره ستاینه کوم د دغه نوي ملګري ډېر حفاظتي تدابیر سره راغلی دی ماسک کیسې مسې هر څه برابر دي راشده اخري ټپو باندې به ختم کړو د ملګري به ملک خوشاله شي او زلف مې ما او ما لنډوا مورې نو په سر پرې کړو ونو نکینی بازونا او چمد تور زلفوارو د چا بکارو چا باسی غکاونا او زلفی اگدی اگدی پریکدم کلندنو جانا نلویش پی لگا وخرا پر کوما او د زلفو تار می او بو یوڑو گدرنا اے ہائے او چی پخانی او نی وقت نہ یاد کھڑما سر پہ بازو کم اوخ کے کتا تو یو ما او زما جانن قدر منو ڈیر زیاد خوان دیو کو پخانی وقت نہ جی او گستا کمیس ما وی ور راشدہ ازان سر وڑم چی سری مات نشی نو قدرمنو رښتیا خبره ده چې د ژوند هر لمحه سلیبریټ کول غواړي د ژوند د هر لمحې یو بل رنگ یو بل خوند راوستل غواړي او نن مونږه نې کاکا د عمل نه یا غچ کم لګیا یا د فخانی وختونه بو هغه وسلاړو خو لګیا ده د نیچر لګیا ده کنه په یو بل انداز باندې مونږه واپس بوزي زبدې ملګرو ته په اخره کې به دا خواست کومه چې نیچر یا فطرت یا قدرت مړ ډیسټرب کوي قدرت چې څنګه دی هغه سي ډیر خون کوي غني دا قدرت به مونږ دې ته مجبور کړي چې مونږ واپس لاړ شو دغه نه هم دغه خبره یو ثبوت دی چې نیچر څنګه ریوایول کوي یا دوباره راځي خوشاله اوسئ چون کوي او دغه جون به مونږ تاسو آباد وګړي دلبل څوک نه راځي ډیره مننه کوم.